نړۍ هیوادونه د نړۍ هیوادونه یو معلوماتي او په زړه پورې خبرونه د نړۍ هیوادونه تاسو له نړۍ سره آشنا کوي. د خبرونه تاسو د نړۍ د جغرافیوي، تاریخي، سیاسي، اقتصادي او فرهنګي بهیر خبرې واړه چې د نړۍ په اړه معلومات ترلاسه کړئ نو د ننګرهار ملي رادیو څخه د نړۍ هیوادونه مه هېروئ. دغه خپرونه هره دوشنبه سهار 10 بجې او بیا ځلې سه شنبه مازدیګر 4 بجې اورېدلی شئ. د خپرونې کوربه خاکسار زیب. د ننګرهار د ملي راډیو قدرمن اوریدونکو سلامونه احترامات مې منئ. خکسار احمد زیبی ما یو ځل بیا درته د نړۍ د هیوادونو په خپرونه کې حاضر یم. په دې تمه چې روغ جوړ، خوشحاله او د ژوند په هره برخه کې سرلوړي او بریالي اوسئ. درنو اوریدونکو، تاسو ته معلومه ده چې د نړۍ د هیوادونو د پیژندنې په خپرونه کې تاسو ته د نړۍ د بیلابیلو هیوادونو په باره کې معلومات درکړو. په دې اونۍ کې به هم تاسو ته د امریکا د لویې وچې نه د هیواد په باره کې معلومات درکړو. په دې تمه چې د خپرونې تر پایه سره پاتې شئ. ګران اوریدونکو، به هم ښه راغلاست. لکه څرنګه چې پانانس کې یادونه وکړه چې په دې خپرونه کې تاسو ته د نړۍ د هیوادونو په باره کې معلومات درکو. په دې اونۍ کې تاسو ته د برازیل هیواد په باره کې معلومات برابر کړي دي. په دې تمه چې تر پایه واورئ. د برازیل د نوم لنډیز نه په انګلیسي ژبه کې بی آر دی. رسمي نوم یې د برازیل فدرالي جمهوریت او نړیوال نوم یې برازیل دی او سیمه ییز نوم یې هم برازیل دی. دا هیواد په شمالي نیمه کره، جنوبي نیمه کره او لویدیځ نیمه کره کې د امریکا په لویه وچه کې د جنوبي امریکا په شمال ختیځ او ختیځه سیمه کې د اطلس سمندر لویدیځ خواته د شمالي عرض البلد د 4 نه د جنوبي عرض البلد تر 4.5 درجو او د لویدیځ طول البلد د 15.5 نه تر 15 درجو ترمنځ موقعیت لري. برازیل هیواد 8,015,905 کیلومتره مربع پراخوالی لري چې شمال ته وینزویلا، کولمبیا، ګویانا، سورینم او د فرانسې ګیانا سیمه موقعیت لري. شمال ختیځ ته د اطلس سمندر، جنوب ته پاراګوای، ارجنټین او یوراګوای هیواد، ختیځ ته د اطلس سمندر، لویدیځ ته بولیا او پیرو هیواد موقعیت لري. په وچه کې د برازیل د ټولو پولو اوږدوالی 4,098 کیلومتره دی. دا هیواد د اوبو سره 2,940 کیلومتره ګډ پول لري. د برازیل هیواد د مهمو سیندونو څخه د امازون ستر سیند دی چې د هیواد په شمال کې موقعیت لري چې د نړۍ له خورا سترو سیندونو څخه دی او ټول 5,400 کیلومتره اوږدوالی لري. په دې توګه د امازون له نیل څخه وروسته د نړۍ دوهم ستر اوږد سیند دی. امازون سیند ټول 1,500 څانګې سیندونه لري او په یوازې توګه د نړۍ له ټول سیندونو څخه 10 ځلې ډېر اوبه لري. برازیل هیواد دومره ډېر سیندونه لري چې په نړۍ کې د زرو سیندو په نامه هم یاد شوی دی. سره له دې چې استوا کرخه د برازیل له شمالي سیمو څخه تیریږي، بیا هم په سیمه کې د ارتفاعاتو د شتوالي، د بادونو د لګیدو له امله، له اوبو سره د ګاونډیتوب او د لندبل او رخت ډیروالي له امله برازیل د همدې استوایي سیمې هوا توده ده او د سانتیګریډ د 25-30 درجو ترمنځ توپیر مومي. په دغه سیمه کې په عمومي توګه د کال د ډیرو تودو او ډیرو سړو میاشتو د تودوخې توپیر زیات نه دی او د 2 درجو نه 2.5 درجو ترمنځ دی. د برازیل په شمال ختیځ سیمو کې د کال په وچ فصل کې د هوا تودوخه 8.8 سانتیګریډ دی چې دا د برازیل تر ټولو تودې سیمې بلل کیږي. بلخوا په جیګو برخو کې د ساوپلو د ولایت جنوبی پولی او د یوګونګران دوسل د ولایت جنوبی خواوی هوا ژمی مهال سړیږي او سیندونه اوبه کنګل کیږي. په برازیل کې هر کال په منځنۍ توګه د 0 نه تر 1.5 میلی متر پورې اورښت کیږي. د دې هیواد د امازون د ستر سیند هاوزه کې اورښت د جنوري په میاشته کې پیل کیږي او په جون کې پای ته رسیږي. د برازیل په ډیرو برخو کې دوبی مهال باران اوري او د ژمي په میاشتو کې د سپتمبر، اپریل د کال په وچ فصل کې شمیرل کیږي.
برازیل له روسیې، کاناډا، چین او امریکا څخه وروسته د نړۍ پنځم لوی هیواد دی چې د جنوبي امریکا وچې 48% او د ټول امریکا د لوی وچې 40.8% خاوره نیولې ده. برازیل د جنوبي امریکا له منځنیو برخو څخه د دې هیواد لوی وچې تر ختیځو او شمال ختیځو سیمو پورې پرتې دي او د اطلس سمندر سره د ختیځو او شمال ختیځو پولو اوږدوالی 2408 کیلومتره ته رسیږي. د برازیل ډېره خاوره جګو غرونو، ټیټو غرنیو او لږو جګو سیمو نیولې ده. د دې هیواد ډاګونه ډېر لوی نه دي او ټول د پاسنی امازون د ستر سیند او پاراګوی د سیند په پاسنی حوزه کې موقعیت لري. دا هیواد د اوبو درې ستر ډنډون لري چې ټول د برازیل په جنوبي ختیځو سیمو کې یو بل ته نږدې پراته دي. د برازیل هیواد پایتخت برازیلیا ښار دی. په دې هیواد کې په یو کیلومتر مربع کې 2 نفر، په یو میل مربع کې 500 نفر او په ښارونو کې 3.8% او په کلیوالو سیمو کې 14.9% اوسیدونکي ژوند کوي. د برازیل هیواد اوسیدونکو نژاد سپین، پرتګالي، جرمني، ایټالوي او اسپانوي دي او د ګډ تور او سپین نژادونو خلک هم په دې هیواد کې ژوند کوي. دیني مسیحي رومن کاتولیک دی، ژبه یې پرتګالي ده او په اسپانوي، انګلیسي او په فرانسوي ژبو هم خلک په دې هیواد کې خبرې کوي. لیک دود په دې هیواد کې بلاتینی ژبه دی. برازیل هیواد د اداري ویش له مخې په شپږو ولایتونو او یوه فدرالي ولسوالۍ باندې ویشل شوی دی. د برازیل هیواد حکومت پارلماني جمهوریت دی. د برازیل لومړی بشپړ اساسي قانون چې د خپلواکۍ غوښتنې یو سند بلل کېده په کال 1991 کې تدوین شوی دی. په دغه قانون باندې تر اوسه 2 ځلې وروستۍ کتنه شوې او په کال 1993 کې د اکتوبر په 5مه نوې کتنه وشوه. د برازیل جمهور رئیس او د جمهور رئیس مرستیال دواړه په یو وخت کې د خلکو په خوښه د 4 کلو لپاره ټاکل کېږي. د دې هیواد د جمهور ریاست تیرې ټاکنې په 2010 کال کې شوې او راتلونکي ټاکنې به په 2014 کال کې ترسره شي. د برازیل هیواد ملي جرګه 2 جرګې لري، د مشرانو فدرالي جرګه چې یو اتیا غړي لري. له هر ولایت او هر فدرالي ولسوالۍ څخه 3 کسان د خلکو د رایو د اکثریت له مخې ټاکل کېږي او 8 کاله کار کوي. د برازیل د مشرانو او فدرالي جرګې 3.8% غړي له 4 کلو لپاره او 6.6% نور به هم له 4 کلو لپاره وروسته ټاکل کېږي، خو ټول بیا 8 کاله دنده سرته رسوي. دوهم د مرستلانو خونه چې دا 514 غړي لري چې ټول د نفوسو په تناسب د خلکو په خوښه د 4 کلو لپاره ټاکل کېږي. په دې هیواد کې د رای ورکولو سیند د داوطلبانو لپاره د 14 کلنۍ تر 10 کلنۍ پورې، خو رای ورکول له 10 کلنۍ څخه پورته جبري او عمومي ده. د برازیل حقوقي نظام په رومي قوانینو یا دودونو باندې ولاړ دی. ستره فدرالي محکمه چې 12 غړي لري چې ټول د عمر لپاره د دې هیواد د جمهور رئیس او د مشرانو فدرالي جرګې لخوا او د مشرانو فدرالي جرګې لخوا ټاکل کیږي. د عدالت عالي محکمه او سیمه ییزې فدرالي محکمې چې قاضیان د ټول عمر لپاره کار کوي او د برازیل تر ټولو لوړ قضایي ارګانونه دي. د برازیل هیواد خپلواکۍ ورځ 1322 د سپتمبر 1 له پرتګال څخه ده. ملي رسخت دی د خپلواکۍ ورځ د سپتمبر 1 ده. دا هیواد په یون کې هم غړیتوب لري چې د غړیتوب نیټه یې 1945 د اکتوبر 14 ده. د برازیل هیواد د ملي بیرغ رنګ شنه ځمکه د برازیل د ملي بیرغ په منځنۍ برخه کې یو ژیړ مربع داسې موقعیت لري چې هره څوکه د بیرغ یوې زولې ته مخامخ او نږدې پرته ده. د دغې مربع په منځ کې د ځمکې یو کوره ځای لري چې رنګ یې آسماني شین دی او له ښي خوانه کیڼې خواته 28 سپین ستوري ښکاري. دغه سپین ستوري د برازیل د اداري واحدینو ښکارندوی دی. قدرمن اوریدونکو، د خپرونې په دې برخه کې تاسو رابولو د برازیل هیواد د اقتصاد په باره کې معلوماتو ته چې زما همکار حمیدالله مشکور به درته وړاندې کړي. د نړۍ هیوادونه د نړۍ هیوادونه یو معلوماتي او په زړه پورې خبرونه د نړۍ هیوادونه تاسو له نړۍ سره آشنا کوي. د خبرونه تاسو د نړۍ د جغرافیوي، تاریخي، سیاسي، اقتصادي او فرهنګي بهیره خبرونه. واړه چې د نړۍ په اړه معلومات ترلاسه کړئ نو د ننګرهار ملي رادیو څخه د نړۍ هیوادونه مه هېروئ. دغه خپرونه هر دوشنبه سهار 10 بجې او بیا ځلې سه شنبه مازدیګر 4 بجې اورېدلی شئ. د خپرونې کوربه خاکسار زیب.
لکال یو زرو نه سوا پینزاتیا یا په بل ژبه په برازیل باندې د پوزیانو د وکمنۍ لپای تر رسیدو څخه مخکې د برازیل شپېته سلنه صنایع او اویا سلنه مالی زیرمی او اقتصادي ګټې د دغه هیواد د دولت وي او له هغه ځایه چې د دغه هیواد فعالیتونو پانګې له بهر څخه په پور اخیستل کېدې هغه وخت برازیل د نړۍ له ډېرو پوروړو هیوادونو څخه شمیرل کېده. په دغه وروستیو کلونو کې سره له دې چې برازیل د آزاد بازار اقتصاد غوره کړی خو د دغه هیواد دولت په ټولو اقتصادي فعالیتونو باندې فراخه کنټرول ساتي او خپله هم د اقتصاد په ډیرو سکتورونو کې سترې ګټې لري. اوس برازیل د کرنې د ډیر پرمختللي سکتور صنعتي تولیداتو کاني موادو او د خدماتو د یو فراخه جال په درلودلو سره د جنوبي امریکا تر ټولو غټ او پرمختللی اقتصاد لري او د نړۍ په مارکیټونو کې خپل حضور زیاتوي. قدرمنو اوریدونکو د خبرونې په دې برخه کې به تاسو ته د برازیل هیواد د خاورې او ځنګلونو په باره کې معلومات درکړم. په دې تمه چې دا هم راسره تر پای واوري. درنو اوریدونکو د خبرونې د پای شېبې دي. تر بلې خبرونې پورې مخکې سرځي ورسره ټولو همکارانو ته اجازه راکړئ. تاسو په سپېڅلي ذات سپارم. ته جون ولرئ. تاسو را بولم د ننګرهار ملي راډیو نور خبرونو اوریدو ته.